د لوی او بخون کې خدای جل جلاله په سپیشل نامه پیل کوم. د نبوي هجرت د عبرتونو څخه یو هم د دولت او د هیواد جوړونه ده. ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. هغه په خپل کتاب قران کریم کې داسې فرمایلی دی: ان الذين امنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله اولئك يرجون رحمه الله والله غفور رحيم. مشباله د دې پر خلاف کوم خلکو چې ایمان را وړې دي او چا چې د خدای په لار کې خپل کور وطن پرې خېده او جهاد کړي هغوی حق لري چې د خدای د رحمت هیله منوي او الله د هغو د خطاو بخونکې او پر هغو د خپل رحمت او د پیرزوینې کوونکې دی. زه گواهی ورکوم چې نشته لایق د عبادت مگر یو الله دی چې هیڅ شریک نه لري، او زه گواهی ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. درود سلام او برکت دی وی په هغه او د هغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. ډیرو درنو مسلمانانو ورونو، د مکې مکرمه څخه د مدینې منورې په لور د پیغمبر صلی الله علیه وسلم هجرت یو لوی او تاریخي پیښه چې د بشریت په تاریخ کې ساری نه لیدل کیږي. دا موږ ډېر زیاته اړتیا لرو چې د ټولنې د ترقۍ او د تمدن د جوړونې لپاره د دغه هجرت ټول اړخونه وڅېړو، ځکه دغه هجرت د حق او د باطل ترمنځ ویلونکې او د یو ولسواکه دولت د جوړونې لپاره یو ستر بدلون و چې دغه دولت په عدالت، برابرۍ او د عقیدې په ازادۍ او د بشري کرامت په ساتنې پر بنسټ باندې ولاړ و، تر څو د ګډ ژوند کولو پوهه پیاوړې کړي او د یو هیواد د وګړو ترمنځ د ګډ ژوند او د ټولنیز ژوند د اړیکو د پیاوړتیا لپاره په ګډه سره کار وکړي، تر څو په اقتصادي فعالیتونو کې چې په بیلابیلو شکلونو او رنګونو سره سرته رسیږي ګډون وکړی شي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم په مدینه منوره کې دولت په څو بنسټونو باندې رامنځته کړ چې ځینې مهم بنسټونه یې په لاندې ډول دي: د جومات جوړونه. د جومات جوړول هغه څه وو چې تر هر څه د مخه پیغمبر صلی الله علیه وسلم په هغه باندې کار پیل کړ کله چې نوموړی مدینې منورې ته راغی، ځکه چې د انسان اړیکه د خپل خالق سره د هر څه لپاره د تصمیم نیولو بنسټ ګڼل کیږي، ځکه په سمه توګه سره دینداري د سم شخصیت په جوړونه کې مهم رول ادا کولی شي چې دغه شخصیت بیا جوړونې څخه وروسته له منځه وړل نه کوي، آبادي رامنځته کوي، ویجاړي نه رامنځته کوي، او د صحیح دین د خپراوي او همدارنګه په دې باندې د پوهې لپاره کار کوي تر څو خپل شخصیت پرې جوړ کړي. همدارنګه جماعتونه په ډېره لویه کچه باندې علمي او څېړنیز پیغامونه د ځان سره لیږدوي چې په ټولنه کې د ثابتو شیانو او د ارزښتونو ساتنه وکړی شي او د هغې په خدمت کې ونډه واخلي. اقتصادي جوړښت پیاوړی اقتصاد د یو دولت د مهمو ستنو څخه ګڼل کیږي او بنسټیزو عنصرونو د جملې څخه شمیرل کیږي چې له هغې پرته دغه دولت په سمه توګه نشي رامنځته کیدلی. پیاوړی اقتصاد هیوادونه د دې لارې کولی شي چې ټوله سیمه ییزه او نړیوال کارونو ته رسیدګي وکړي. همدارنګه پیاوړی اقتصاد کولی شي چې د هیوادوالو لپاره یو ښه ژوند رامنځته کړي، او خو چې کله اقتصاد بیا کمزوری شي نو هلته بېوزلي، ناروغي رامنځته کیږي او ژوند د ګډوډیو سره مخامخ کیږي چې په ترس کې کړکیچونه او اخلاقي فساد او همدارنګه جرمونه زیاتیږي. او د هیوادونو د دښمنانو ته دا چانس برابروي تر څو د دولت په له منځه وړلو کې کار وکړي او ګډوډي رامنځته کړي چې ختمیدونکې نه وي.
نو الحمد لله پاره پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دې هرڅ درلودو چې د مدینی منورې ټولنه باید یو داسې ټولنه وي چې د پیاوړي اقتصاد لرونکي وي تر څو وکولای شي چې د خپل وګړو اړتیاوي پوره کړي او د خپل ځان څخه دفاع وکړي شي او همدارنګه د سولې امنیت او د ځمکې د آبادۍ پیغام خلکو ته ولېږدولی شي چې اسلام مبارک دین په همدې باندې راغلی دی. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم همیشه هڅه کړې وه تر څو داسې یو لوی بازار په مدینه منوره کې رامنځته کړي چې د حلال روزۍ او د سوداګرۍ لپاره یو ښه سرچینه وي او د سوداګرو او د کسب د خاوندانو لپاره یو ځای هم وټاکلو. هغه بازار چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په مدینه منوره کې جوړ کړی و د مناخه په نامه باندې یادېده. د عطا بن یسار رضی الله عنه څخه روایت دی، وایي کله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم غوښتل چې د مدینه منورې لپاره یو بازار جوړ کړي نو د بنی قرنا بازار ته راغی، بیا د مدینی بازار ته راغی او خپله پخې په ځمکه ووهله او ویویل دا ستاسو بازار دی، مخه پکېږئ. او ډېری صحابه کرامو په مختلفو تجارتي برخو کې ونډه اخیستې ده او د انصارو وروڼو مادي مرستې ته یې تکیه نه ده کړې. د هغو ملتونو لپاره چې خپل ځواک نه لري او خپل قوت باندې خپل خوراک، کالي، دوا، وسله نه تولیدوي، هغوی نه حکم، نه د هغې اراده، نه د هغې خبرې، نه د هغې ویاړ او نه یې وقار ساتل کیږي. نو غوره دا ده چاته د هغه شهزاده اوسی او له چا سره چې د هغه شریکېدل غواړي او چاته اړتیا لرئ چې بندیان اوسی. زموږ پاک دین مونږ ته دا راښودلی دی چې پورته او غوره لاس غوره دی د ښکته او کمزوري لاس څخه، لکه څنګه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې پورته لاس غوره دی د ښکته لاس څخه، او همداسې فرمایلی دي اطاع کوونکی لاس پورته او اوچت لاس دی، غوښتونکی او سوال کوونکی لاس ښکته لاس دی. په دې کې شک نشته چې دا په ملتونو، بنسټونو، کورنیو او اشخاصو باندې یو ځای تطبیقیږي او هیڅوک د ژوند په چلن او چارو کې د پیسو اهمیت د افرادو او د هیوادونو د پرمختګ او د ښه ژوند وسیلې ترلاسه کولو او د پرمختګ څخه انکار نه کوي. د دغه خبرې تصدیق امیر شعرا احمد شوقي په خپل کلام کې داسې کړی دی، د پوهې او پیسو سره خلک خپل سلطنت جوړوي او هیڅ یو ملک په ناپوهۍ او نادانۍ باندې نه دی جوړ شوی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دغه چال چلن کې منظم قواعد ایښي دي. همدارنګه دې ته هڅونه کړې ده چې باید په راکړه ورکړه کې د زغم او ښه چلن څخه کار واخلو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي، خدای دې په هغه سړي رحم وکړي چې په پلور او اخیستلو او قضا کې زغم کوي. او نبی کریم صلی الله علیه وسلم موږ ته په صداقت او امانت باندې امر کړی دی او فرمایلی دي، رښتینی صادق او راستکاره تاجر په د نبیانو، صدیقینو او شهیدانو سره وي. او نبی کریم صلی الله علیه وسلم احتکار حرام ګرځولی دی او فرمایلی دي، چا په خوړلو کې چې د څلوېښتو شپو پورې احتکار وکړ هغه د الله تعالی او الله تعالی د هغه د ذمې نه خلاص دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم به خپله په بازار ګرځېدلو او د خرڅ او پلور نرخ به یې څارلو او خلکو ته هغه څه لارښوونه کوله چې څه ښه دي. د ابي هريره رضی الله تعالی عنه څخه روایت دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د خوړو په یو صبرې راتیر شو، نو په هغه کې لاس وردننه کړ، ویلیدل چې ګوتې لمدې شوې. نو د خواړه مالک څخه یې پوښتنه وکړه چې دا څه دي. هغه وویل، په دې باران راورېدلی دی د الله رسوله. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وویل چې دا د خوړو سره سر تکړه تر څو خلک یې وګوري. او بیا یې وفرمایل، څوک چې خیانت او دوکه کوي زموږ د جملې څخه نه دی. بل هم د مدینی منورې وسیخه ده چې زموږ نبی کریم صلی الله علیه وسلم د هجرت څخه وروسته یو قوي دولت پرې رامنځته کړ او د دغه دولت بنسټونه یې د مدینی منورې په وسیخه کې ځای پر ځای کړ. نبی کریم صلی الله علیه وسلم یوازې د انصارو او د مهاجرینو ترمنځ په ورورولۍ باندې بسنه ونه کړه او دغه وسیقې په واسطه یې دغه انساني اړخ نور هم وغځولو چې د مدینې وسیقه وه. او دا وسیقه د ډېرو لویو بشري وسیقو له جملې څخه د بشریت او انسانیت په تاریخ کې شمېرل کیږي، هغه چې د ټولنې د ټولو غړو د حقونو او د دندو اقرار یې کړی دی او ورپېژندلی دي. د ملت د خلکو په منځ کې د سوله ییز ژوند ته دوام ورکولو لپاره یې ټینګار کړی دی او د تاریخ په اوږدو کې د ګډ ژوند لپاره یوه لویه انساني وسیقه ګرځولې ده.
او یو د دې د نخو څخه هغه زمانه ده چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د مدینې د یهودو او نورو سره یو ځای تیر کړی دی چې یهودیانو مسلمانانو ته ټول حقونه په سوله ییز امن ازادي او ګډ دفاع او همدارنګه مسلمانانو هغوی ته ټول حقونه ورکړي وو. دا په خپل دې معنا ورکوي چې د اسلام مدني دولت د ټول لپاره شامل دی، مسلمان وي او که غیر مسلمان وي. څه چې زموږ لپاره دي د هغوی لپاره هم دي، او په هغوی هغه څه دي چې موږ لپاره دي. د ټولنې د کنټرول چې د ټولو د حقونو او دندو د ساتلو دنده لري، شرطونه لري چې ځانګړي او مخکینی دا دي، سوله او همدارنګه د ټولنیز قرارداد یعنې د اساسي قانون څخه سرغړونه نه کول چې د ټولو خلکو تر منځ اړیکې تنظیموي. د خلکو تر منځ سوله ییز ژوند کول یو لازمي او دیني فریضه ده او یو ټولنیز ضرورت دی چې انسان باید په خپل ژوند کې ولري، او دا تر هغه نه رامنځته کیږي چې دا ټول حس پیدا کړي چې ټول د یو وطن بچیان دي او ټول یو شان حقوق لري او یو ډول واجبات پرې لازم دي بې له کومې دیني عرفي او داسې نورو تفرقو څخه. الله جل جلاله په دې هکله فرمایلی دي: لا اکراه فی الدین قد تبین الرشد من الغی. د دین په چارو کې څه زور او مجبورول نشته. رسول الله صلی الله علیه وسلم او ملګرو یې دغه اصل په عمل کې پلی کړی دی. دوی هیڅ څوک دې ته اړ نه کړل چې دې مذهب ته په زور سره داخل شي، او دوی د هیچ چا کلیسا کوم عبادت ځای تخریب نه کړ، مګر د عبادت ځایونو د اطاعت په وخت کې به ورته درناوی کولو، ځکه چې د اسلام مبارک دین د ټولو انسانانو لپاره د باور د ازادۍ او همدارنګه د عقیدې د ازادۍ غوښتنه کړې ده، او هیڅ څوک دې تنوع اختلاف بدلولو فرصت نه لري، ځکه چې دا الهي ارادې څخه سرغړونه ده که څوک دا هڅه وکړي، لکه چې الله جل جلاله په دې هکله فرمایي: ولو شاء ربک لآمن من فی الارض کلهم جميعا افأنت تکره الناس حتى یکونوا مؤمنین. که ستا د رب اراده دا وایي چې په ځمکه کې د ټول خلک مؤمنان او حکم منونکي اوسي، نو د ځمکې ټولو اوسیدونکو به ایمان راوړی وای. نو آیا ته خلک مجبوروي چې ایمان راوړي؟ په عقیدې، باور، حقونو او وظایفو ته درناوی د دولت جوړونې بنسټ ګڼل کیږي. نو له همدې لپاره اسلام د خپلو پیروانو په ژوندو کې د غیر مسلمانانو سره د صداقت او ښه ګاونډیتوب اساس جوړ کړی، او داسې نسونه راغلي دي چې د دې تایید کوي او عملي بڼه یې په اسلامي ټولنو په واضح ډول لیدل کیږي، لکه چې الله جل جلاله فرمایي: لا ینهاکم الله عن الذین لم یقاتلوکم فی الدین ولم یخرجوکم من دیارکم ان تبروهم وتقسطوا الیهم ان الله یحب المقسطین. الله جل جلاله تاسو له دې خبرې څخه نه منع کوي چې له هغو خلکو سره د نیکۍ او عادل چلند وکړئ چې د دین په باب ستاسو سره جنگ نه دی کړی او تاسو له خپلو کورونو څخه نه یاست ایستلی. الله جل جلاله عادل کوونکی خوښوي. اسلام خپلو پیروانو ته امر کړی چې د غیر مسلمانانو سره ښه چلند وساتي، او حتی په خپلو خبرو اترو کې د دوی احساسات په پام کې ونیسي، او هغوی دې ته سوي چې استدلال په غور او ښه ډول سره دې وکړي، لکه چې الله جل جلاله فرمایي: ولا تجادلوا اهل الكتاب الا بالتي هي احسن الا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي انزل الينا وانزل اليكم والهنا والهكم واحد ونحن له مسلمون. او له اهل کتابو سره بحث مکوي، خو په غور ډول پرته له ظالمانو څخه یو هغوی ته وایاست چې مونږ پر هغه کتاب باندې هم ایمان راوړی دی چې مونږ ته لیږل شوی دی، او په هغه کتاب باندې هم چې تاسو ته لیږل شوی وو. زمونږ خدای او ستاسو خدای یو دی، او مونږ د هماغه مسلمانان فرمان منونکي یو. په دې توګه سره مونږ ویلی شو چې د مدینې منورې وثیقه د انساني کرامت ساتنې لپاره یوه ښه بېلګه وه، کوم چې د دولت جوړونې او تمدن جوړولو لپاره ملي غوښتنې په انسجام کې راولي، او د بشریت د خیر لپاره دغه وثیقه رامنځته شوې وه. ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. درود سلام او برکت دی وي په هغه او دغه په حال او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. ډیرو درنو مسلمانانو ورونو، هیواد لوړ ارزښت او لوړ ځای لري. د هغې مینه او د هغې دفاع طبیعي انګیزه ده چې د انسان د روح سره په فطري ډول تړاو لري. دا یو فرضیت دی چې رښتینی مذهب له لارې ریښې ښودل کیږي، او د حب الوطنۍ لخوا مسلط شوي او ټول آسماني قوانین یې تاییدوي،
او نبی کریم صلی الله علیه وسلم ډیر مثالونه د هبول وطن یا د هواد سره د مینې لارلو لپاره ویل دي. د دین او دولت تر منځړي کې یو نه جدا کېدونکې او نه بدلېدونکې دي، او د هیوادونو ساتنه یو له لازمي موخو څخه دی چې باید ترې ساتنه وشي. دوامدار امنیت پرته هیڅ ثبات لرونکی اقتصاد شتون نه لري. د وطن دفاع، د دې ساتنه او د دې لپاره قرباني ورکول یوه مشروع غوښتنه او د هر هغه چا لپاره ملي وظیفه ده چې په خپله خاوره کې اوسیږي. د وطن سره مینه نه یوازې د احساساتو او عاطفو سره بندیږي، بلکې باید ښه کار او ښه چلند کې د خلکو ټولنه کې هغې ژباړه ترسره شي. له همدې امله د قوي او پاتې کېدو لپاره قرباني کول لازمي دي. رښتینی وطن پالنه یوازې په شعار نه، بلکې او یا هم په عبارتونو باندې نه، وطن پاله عقیده، سلوک او همدارنګه په خپلو ورځنیو چارو کې د هغې پلي کول دي. نو د خپل وطن څخه دفاع په لاره کې د هیواد لپاره خپل روحونه او ځانونه چې قربان کړي، الله دې د هغوی بخښنه وکړي، او الله دې د مصر د عربي جمهوریت د ولس، پوځ او د پولیسو ساتنه وکړي، او همدارنګه د ټولو کینګرو او د حسد کوونکو فریب او چل دې له منځه یوسي.